بسم الله الرحمن الرحیم. د فاست بوکس د سراب ساک د صرافي د ډیټابیس د پښتو زده کړو د اړخه دغه ویډیو کې موږ تاسو ته د یوزرونو بخش تشریح کوو. یوزر څه دی، څه رول لري او څه نوع یوزرونه موږ جوړولی څو، په کوم ترتیب باید موږ یوزرونه جوړ کړو، خپل پاسورډونه څنګه تبدیلولی څو، دا او هر څه به راځو موږ په دې بخش کښې په دغه ویډیو کې تاسو ته تشریح کړو. کله چې ډیټابیس ته راسئ، تاسې دلته به راسئ د سیسټم تنظیمات منیو ته. سیسټم تنظیمات منیو ته چې راغلاست، بیا به دلته راسئ د یوزرونو تنظیم. د یوزرونو تنظیم چې موږ کله خلاص کړ، تاسو ته به دغسې یو صفحه راخلاص شي. په دا کې هغه بلټین یوزر چې د اډمین په نامه وي، هغه دلته تاسو ته جوړ پروت وي. کولی شئ چې تاسو هغه کې په دغه قلم باندې کلیک وکړئ او خپل پاسورډ خو اول د اډمین څخه واړوئ، یوزر مو واړوئ. په دې ځای کې یو بل شی ورته ولیکئ او دلته مو هم خپل اډمین. ګورئ دغه شي ته څه متوجه اوسئ چې دغه یوزر نیم چې دا په پښتو حروفو یا په فارسي حروفو باندې مه لیکئ. ځینې خلک الف ح میم دال داسې یو څه ولیکي نه، او پاسورډ کې هم همداسې څه. ګوره دا په انګلیسي حروفو باندې دا یوزر دی. یوزر چې دی هغه یونیک دی او هغه باید په انګلیسي حروفو باندې راسي. صحیح شو. او دلته مو نوم احمد محمود، هغه په عربي الفاظ لیکي، پښتو دري یا انګلیسي فرق نه کوي. خو دغه یوزر نوم چې دی په دغه ځای کې دلته به تاسو یوازې انګلیسي الفاظ لیکي، په اصله مو ورته ورکوي. مثلا ساده کریم ولیکه، ساده احمد ولیکه. صحیح شو. او پاسورډ یې ولیکه کریم 1 2 3. دا یو مثال زه وایم. پاسورډ خو باید تاسو سخترینه پاسورډ ورته ورکړئ. صحیح شو. ښه، د دې څخه راوروسته موږ څه رقم کولی شو چې یوزرونه جوړو. د خو پاسورډ د خو سره خلاص او صحیح شو. نو پاسورډ څنګه چینجوو، راځو اوس نوی یوزر موږ څنګه خپل سیسټم ته ډیفاین کوو. چې موږ یو نوی یوزر غواړو چې جوړ یې کوو. منشي لرم، احمد دی، محمود دی، سهامداران دي، نور کسان دي. موږ یوزرونه څنګه جوړولی سو، رابسو دلته پر ایډ نیو باندې به کلیک وکړو. دلته موږ کولی شو چې نوی یوزر جوړ کړو. دلته یې زه نوم ورته ورکوم. فرضاً نوم چې دی هغه احمد الله دی او یوزر نیم چې دی فرضاً هغه احمد دی. سیسو یا احمد الله، دا رقم دی. سیسو یا ساده احمد، هر شي چې تاسو ورته لیکئ. خو زه به د ده نوم راته ولیکم. پاسورډ به زه ورته ولیکم چې احمد الله 8 1 2 3. صحیح شو. او ژبه مثلا پښتو. او د یوزر صلاحیت څه دی، اډمین دی که نارمل یوزر دی. اډمین خو نه باید دی وي، او موږ باید دلته نارمل یوزر انتخاب کړو، ځکه یو اډمین کفایت کوي. هر یو چې اډمین سي نو د سیسټم کنټرول به څنګه کیږي. نو تاسو باید یوازې یو نفر اډمین وي، هغه مسؤل عمومي کس. نور ټول ته نارمل یوزرونه جوړ کړئ. راځم د کومې نمایندګۍ لپاره، زموږ همدغه نمایندګۍ لپاره. ګور یو خبره بله ده، د نمایندګیانو ته هم په دغه شکل باندې یوزرونه جوړولی سو. سیدي اوس راځم په دغه څخه وروسته وایو. ښه، دا یوزر اکټیو دی که ډي اکټیو وي. البته که چېرې ستاسو یو کارمند سره وظیفه پرېږدي، تاسو به د پتن راسي یوزر ته، هغه مه ډیلیټوئ. بس ما زه پر ډي اکټیویټ باندې کلیک وکړئ، ډیسیبل باندې کلیک وکړئ. نور به د دې یوزر به بلاک سي، دی به سیسټم ته نسي داخلېدلی. ښه، اوس نو دا نارمل یوزر دی. موږ ته څومره صلاحیت ورکوو. راځم دلته دغه د یوزرونو برخه چې ده، د ژبو برخه چې دې ته دې صلاحیت نه ورکوو. دی باید یوزرونو ته اکسس هم ونه لري، نه چې دی خپله یو یوزر دی بل یوزر جوړ کړي. نو دا ته صلاحیتونه نه ورکوو. نمایندګیان یې نه کړي جوړې، په کرنسیانو کې لاس به نه وي، خالي یوازې روزنامچه وګورئ. صحیح دی. ښه، رسید برد وګورئ. رسید برد جورنال چې دی نه، هغه ډیلیټ رایټ نه ورته ورکوو. د نوې او د کتلو که چېرته د تغییر رایټ تاسو ورکوئ، خو واره کې کوم نور کوئ تغییر جملس راوړل، نو بیا دی نسي کولی چې تغییرات پکښې کې راوړي. تبادله د اثار د هغه رقم، مثلا د تغییر رایټ او د ډیلیټ رایټ کولی شئ چې ځینې واخلئ. کوم د تغییر راوستلو رایټ نه ورکوئ، نو بیا دغه د ایډیټ چې دی هغه چک مارک مو ورکوئ او د ډیلیټ چک مارک مو ورکوئ. کوم چېرته غوښتل چې واره کوي، نو بیا پر دې باندې کلیک وکړئ، یوازې ډیلیټ حقوق نه ورکوئ. حواله ده، مثلا حواله د دی ولېږئ، مصارف د دی بالفرض ثبت کړي، انتقالات د پیسو را دی وکړي، راغلي حواله دی ثبت کړي، ډیلیټ یې نسي کولی. صحیح شو. حوالې ریپورټ کې وګورئ. صحیح شو. دغه د حوالې مربوط رایټونه ورکړئ، یوازې د ډیلیټ رایټ مو ورکوئ. مصارفات دی بالفرض، هغه د مصارف کټګوري او مخکې مصارفات دی ثبت کړي، که چېرته اشتباه پکښې ایډیټ دی کې کپیټل دی نسي ثبت کولی. کپیټل سرمایه او هغه څه چې دی هغه دی هغه عمومي خپل یوزر ثبت کړي. صحیح شو. نو رابسو کښته مالیات دی ثبت کړئ، مالیات دی وګورئ. صحیح شو. نور لایبلیټیز او کارمندان چې دی نسي کولی چې ثبت یې کړي، یوازې دی وګورئ. اکشنز چې دی برخه پکښې کې واخلئ. صحیح شو. او سانکشن لیستونه چې دی وګورئ، ځکه دی معاملات ثبتوي. سانکشن لیستونه چې دی وګورئ. خرید ډالر د افغانستان بانک څخه چې دی وکړئ. فرضاً پنشاکات راپور ورکول، بخښنه چې دی وګورئ. صحیح شو. او دغه نور شیان چې دي هغه دلته راځو. نوی کسټمر یا مشتری چې دی راجسټر کړي. صحیح شو. پروفایلونه دی وګورئ، سټیټمنټ دی وګورئ، یوازې ایډیټ ډیلیټ ایډیټ دی هم وکړي. د بانک چیکونه چې دی هغه چې دی ثبت کړي، او دغه رقم حقیقي مشتریان
دې زده ثبت کړي ودې ګوري صحیح سو او سټیټمنټونه د حکمي مشتریان په دغه شکل باندې یوازې ډیلیټ حقوق نه ورته ورکو د سیستم بیک اپ او سینکرونایز سیټینګ په دې شانت جنس سره تللی ښه په ډیشبورډ باندې څومره صلاحیت ورکوي بل فرض په ډیشبورډ باندې دی دغه د بانکي حساب دی وګوري مصارفات په ډیشبورډ باندې وګوري دا دی وګوري مشتریان دا په ډیشبورډ باندې دی ټول وګوري پروا نه کوي سیسو دغه د ډیشبورډ شان دی ټول وګوري پروا نه کوي ځکه دا مهم دی بیلانس شیټونه کوم راپورونه دی وګوري سیسو دا ټول صلاحیتونه موږ به ورته ورکوو ان شاء الله الرحمن په دې مسر خلاص له خیر سره سیسو سلایتونه چې دی هغه دغه د بیلانس شیټ سلایتونه ټول ورته ورکړئ معیار تحت معیار معاملات یې وګورئ ځکه څه کارمند دی باید دغه شان وګورئ تاسو د څخه راپور اخلئ سیسو نو دغه 400 راپورونه دي د دې وګورئ صحیح دی دغه ټیک مارکونه ته ورکوو راځم پسې انتقالاتونه دی هم وکړئ سیسو یوازې ایډیټ نس کولای او بس نور ثبتول نور شي ته ضرورت نشته نو دا ګورئ زموږ د احمد الله په نامه دا یوزر ثبت کړئ صحیح سو دا څه کار داخل که چې تاسو مسؤل مدیر کس چې دی اوس فرضاً اډمین دی یا هر څوک چې دی تاسو دلته فکر کړی دلته موږ یو څه درلود له د معاملاتو تاییدي دا د هر چا سره نه وي دغه تاییدي د معاملاتو چې دی هغه مدیر عملیاتي ته ورکوئ سیسو یعنې هغه اترایزر وي بالفرض د اترایزر څخه مطلب دا دی ګورئ تاسو دلته په بانکونو کې خو فکر کړی دی چې پیسې وروړي یا پیسې راباسي نو هغه عویز درکړي هغه منشي خزانه دار وایي دا ورغه پلاني میز ورته وړه هغه اترایزر وي هغه هلته ترانزیکشن را خلاصي هغه پاسې اجرا کوي صحیح سو نو هغه اترایزینګ حقوق چې دي دغه یو دي دی کولی شي چې هغه ترانزیکشن تایید او یا نه تایید کړي یا رد کړي صحیح سو هغه په دې ځای کې دي تایید شوي معاملات او رد شوي معاملات تاسو فکر کړئ موږ په ویډیوګانو کې په ځینو ویډیوګانو کې موږ دغه څه اجرا کړي وو صحیح سو نو هلته بیا موږ ته وایي چې تایید شوي موږ د عمومي یوزر څخه موږ هغه ته داسې صلاحیت ورکړی چې زما ترانزیکشنونه چې په ناتایدي حالت کې نه پاتې کېږي ګوره پینډینګ او ریجکټډ په هر ځای کې دا راځي نو دغه تاییدي چې د معاملات تاییدي تاسو یو نفر ته ورکوئ مسؤل مدیر عملیاتي یا هر کس چې وي هغه ته تاسو د دې د تاییدي دا ورکړو د چې په نمایندګیانو کې هم ستاسو حوالجات ثبتېږي تبادلې ثبتېږي نو هغه به دلته راځي صحیح سو په دغه ځای کې به راځي بس دغه کار دی چې هغه د نمایندګي که د کندهار که د کابل صحیح سو دی بس دلته ګوري ناتایید یا تایید شوي معاملات به دلته ګوري د پلاني نمایندګي د پلاني نمایندګي د بل طرف رسي د هر نمایندګي هغه عمومي دغه به دلته تاییدوي ان شاء الله الرحمن په دې مسله خلاص اوس راځم موږ نمایندګي جوړوو بیا نمایندګي ته څه رقم یوزر ورکوو په نمایندګي ته هم ټول موږ نمایندګي ته یوازې ګورئ موږ کوم صلاحیتونه ورته ورکوو په دې ځای کې خو نو څه باره سر په خلاصو دا صلاحیتونه خو سره په خلاصو خو دونه زه درته وایم نمایندګي ته تاسو یوازې د دغو صلاحیتونو وبښئ دا مور کوئ نماینده ته صحیح دی دغه رایټ مور ته ورکوئ دا نماینده ته به دا رایټ ورکوئ راځم دلته ګورئ ځکه د دې حق یوازې په مرکز کې د یوه نفر سره دی د قوانینو د افغانستان بانک په بنیاد دا رسید و برد تبادلات و حوالې و لغو شوي حوالې و د پیسو انتقالات د مصرفونه هم نه مصرفونه دوی تاسو مرکز ته راسي تاسو د دې ثبتوئ صحیح سو د افغانستان بانک څخه خرید هم نه د دغه دوه حقوق مور ته ورکوئ مصرفونه ثبتول یا داخلي مصارفات چې دي هغه مرکز ثبتوي صحیح سو افغانستان بانک څخه خرید څخه دغه چې دی اعلان کې یا په اکشن کې ګډون یوازې مرکز کوي نو دغه دوه حقوق مور ته ورکوئ نور د دغه ځای څخه د دې ځای پر ټول حقوق ورته ورکړئ دغه حقوق ورته ورکړئ چې دلته د حاضراتو لیست وګورئ صحیح سو د روزنامچې حق ورته ورکړئ صحیح دی بیا د مشتریانو د ثبت رجسټر حق ورته ورکړئ منابع بشري حق مور ته ورکوئ صحیح سو دلته موږ لرو ایچ آر امپلای رجسټرز هغه د امپلای د رجسټر حق چې دی هغه مور ته ورکوئ ځکه دی کسان چې هغه سره په مرکز کې دي د ګټو د تاوان سنجول د دې حق ورته ورکړئ فرق نه کوي راځم په راپورونو کې د راپورونو دغه ټول راپورونو حق ورته ورکړئ صحیح دی او دا حسابداري منیو کې چې دی لکه ټاکسونه دي مالیات یا لایبلیټیز لکه دا ګوره دا شان مور ته ورکوئ صحیح سو امپلای مور ته ورکوئ شیر هولډر مور ته ورکوئ دغه لیلا مور ته ورکوئ دغه سنکشنز ورکوئ ورته صحیح سو دغه مالیات د لایبلیټیز د درایي ده او د شتمنۍ ده او دغه شان مور ته ورکوئ د مصارفات دي د کپیټل دی صحیح سو دغه صلاحیتونه مور ته ورکوئ ان شاء الله الرحمن سره خو په خلاص نور ځکه هغه د نمایندګي د دې شان سره لاس کار نه لري دغه صورت بیلانس شیټ او انکم سټیټمنټ چې کوم دی دغه مور ته ورکوئ صحیح سو دلته تاسو وګورئ په لیست کې د لیسته
بیلانس شیټ او انکم سټیټمنټ د دغه دوه حقوق یا صلاحیت باید نه وي ځکه دا یوازې په مرکز سره اړه لري. نمایندګي هیڅ د دې سره تړاو نه لري چې بیلانس شیټ یا انکم سټیټمنټ وګوري. دا د تنظیمات یا د سیټینګ بخش چې دی د دې هیڅ یو رایټ مورته ورکوي. نور خو ان شاء الله الرحمن سره خلاص په دې باندې ښه. دا ویډیو په دغه ځای باندې دروم. نمایندګي به موږ په راتلونکي ویډیو کې وایو ان شاء الله الرحمن. تاسو په یوزرونو باندې سره خلاص چې نماینده ته موږ کوم صلاحیت ورکول وبخښئ. په ډاشبورډ باندې یو شی پاتې سو. په ډاشبورډ کې چې عمومي اساسي شی دی په ډاشبورډ کې یوازې کې دغه ټیک مارک ورته ورکړئ. سیسو دا ټیک مارک مرته کوي کوم خانه چې خالي ده دغه ټیک مارک مورته ورکوي. د مصرفونو ده پرافیټ اینډ لاس ورته ورکړئ. دا ورته ورکړئ. دا ورته ورکړئ. دا ټیک مارک ورکړئ. نمایندګیان ټیک مارک مورته ورکوي ځکه دی نس کله چې نمایندګیان ته داخل سي. امپلای ډیاګرام ټیک مارک ورته ورکړئ. اجرا حواله ټیک مارک ورته ورکړئ. دا ورته ورکړئ. دا ورته ورکړئ. یوازې به په دغه ډاشبورډ په صلاحیت کې چې دی یوازې به تاسو نمایندګي ته دغه صلاحیت نور کوئ. د نماینده د یوزر لپاره دغه صلاحیت به نور کوئ. دغه صلاحیت به نور کوئ او دغه صلاحیت به نور کوئ. ګورئ هغه یوزر تاسو نماینده ته جوړوئ. مثلا تاسو نماینده کندهار کې احمد دی. احمد چې تاسو یوزر جوړ کړئ په دغه صلاحیتونه نور ورته ورکوئ. سیسو په دې خو ان شاء الله الرحمن سره خلاص. دغه بیلانس شیټ چې دی بیلانس شیټ ډي ای بي د دې صلاحیت به نور ورکوي. ګورئ دا ډېر مهم دی. دا بیلانس شیټ ډي ای بي صلاحیت به نور ورکوي. ډالر بیلانس دا نور صلاحیتونه ورته ورکړئ. راځو دلته موږ او تاسو انکم سټیټمنټ ته وګورئ. په دې لیست کې به ان شاء الله الرحمن انکم سټیټمنټ چې دی دا هغه صلاحیت هم ورته ورکوي. هغه راپورټ بل ریپورټ خو دغه دی. سیسو بیلانس شیټ کې بیلانس شیټ ډي ای بي د دغه صلاحیت هم ورته ورکوي. سیسو نو دا نمایندګي چې ده هغه د دغو شیانو سره لاس کار نه لري. نه باید ستاسو د نمایندګي د مرکز د نمایندګي ډیټابیس باید تفاوت سره ولري. صحیح ده یعنې د یوزرونو پر بنسټ باندې ښه. زه دا ویډیو په دغه ځای باندې دروم. راځم یو نمایندګي جوړوم بیا به وګورم په دغه صلاحیتونو په دغه ترتیب باندې تنظیم کړو تاسو وګورئ چې هغه سره کوم بخښنو ته لاسرسی لري.